نبوي لا ها الشاد مننا قوم لطول ملغرو ملمم نيما هو زه یو ورکه ون نظم پنځه باندې ما لیکلې هغه د لپې ته شاد ترنم نشو ترنم کتر په دې دی ونو ته او ما مالو تصور سه پنځه ارشاد ک په کلار راغلی خو چې په لار راغلی ستا هر قدم دادا ستا د پنځه بشنګا ذهن لمب لمب کړو عشق نغمہ نغمہ کرو سترگی خمار خمار شوی اوخ کی قطار قطار شوی پر رخسارونو بانی سپین مخونو بانی شیرین دغه اوخ کی نیازبین دغه اوخ کی تالا جرگ در لے گم ستا پا گسا در لے گم تالا جرگ در لے گم او کی پانزیب ما چوا لاس کی بمڑی وا چوا چھ پختنخ کارا شی درنہ درنہ کارا Here, here, here.